د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو د مسلمانانو د میندو متعلق مې څه خبرې شروع کړې وې. دې دپاره چې موږ د هغې نه څه عبرت والو او هغې چې څنګه زندګي تېره کړې وه خپل منځ کې یا د حضور پاک سره چې هغه نقش موږ او زموږ زنانه په ځان کې پیدا کړو. هغسې خو ګرانه ده خو چې یو نقش او یو جلک پیدا شي. د حضور پاک په بیبیانو کې یو بیبي و حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها. ام سلمه مخکې د ابو سلمه په نکاح کې وه او دا ښځه خاوند دواړه د لومبي مؤمنینو نه و. کم چې په مکه شریفه کې په حضور پاک چا لومبي ایمان راوړی و دا په هغوی کې حساب او دا ذوالهجرتین ورته وایي ابو سلمه ته. ښځې خاوند دواړو دوه هجرتونه کړي چې کله دوی ایمان راوړو او په حضور پاک باندې د دوی ایمان راغی نو د مکې کافرانو مسلمانان تنګول نو د حضور پاک په اجازه دوی حبشې ته لاړل. حبشه بالکل د جدې دا بندرګاه چې ده دې سره سمندر دریاب نه پورې غاړه حبشه ده. د افریقې دا ممالک دی حبشه نږدې علاقه ده. نو د هغې بادشاه ته به نجاشي وي او نوم یې اصحمه و. هغه عیسائی بادشاه و خو یاره ښه سړی و. د مسلمانانو یې قدر کړی دی او د مسلمانانو یې عزت کړی دی او په آخر وخت کې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم ایمان هم راوړی دی مسلمان شوی هم دی. نو دی حضرت جعفر رضی الله عنه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه او داسې ګڼ شمېر صحابه د کافرو د تکلیف د وجې نه د مکې نه هجرت وکړه حبشې ته لاړل. یو پکې دا ابو سلمه او د ده د بیبي ام سلمه مو. بیا واپس رالل مکې مکرمې ته څه موده پس. دا هغه وخت و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه شریفې ته بیا هجرت کړی نو دی مدینې ته روان شو. مدینې ته چې روان شو د دې دواړو یو بل سره ډېره زیاته مینه وه. حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی زما او زما د خاوند چې یو بل سره کم محبت و وی داسې محبت ما چرته نه په ښځه کې د خاوند سره لیدی دی او نه د خاوند د ښځې سره. او زما ورونو ګورې اصل د ژوند د تېرېدو دقه شی دی چې ښځه خاوند به یو بل سره ښکلی ژوند تېروي. زمونږ په وطن کې د طلاقو دارایشو ډېره زیاته شوې ده. زه تاسو ته نشم ویلی زما لږه نن مری م خوږېږي غاښ مې م خوږېږي لږ بیماره مې یم خو دا خبره یې ته لږې ضروري کوم. زمونږ په وطن کې نن د ښځې او د خاوند په منځ کې په معمولي خبرو طلاقونه شروع دي ډېر په لږو خبرو. ما ته ځکه پته لګي چې اکثر ما ته ټیلیفونونه کېږي د بار ملک نم کېږي او د اندرون ملک نم او په ډېرو لږو خبرو یو سړي راته ټیلیفون وکړه د بار ملک نه جړل غریب سترګو کې اوښکې به بهېدې ځکه چې بالکل اواز نه پته لګېده چې دی جاړي. ما ته وی مولوي صاحب یو مسله راته پېښه ده او دا راته حل کا. نو زه هر چا ته ویم چې په ټیلیفون د دین د مسلې تپوس کوئ زیاتې خبرې مه کوئ. ما ته وی یاره بس کور والا سره مې جګړه راله ما وله 3 طلاقه ورکړې په ټیلیفون مې وله ورکړې. نو مې اوس جاړې ولې نو وی خفه یم نو ما یې هغه وخت دی ولې طلاق ورکړو بس چې ور دې کړه اوس په ارام کښېنه بله ښځه وکړه. وی ماشومان بچي مې دي دا به څه کوي. نو مې را دې بچو غم د سره هغه وخت نو چې کوم وخت کې 3 کالتوس دې خلاصول او میں 400 وورخا میں 400 وی اسم نو خو بس
د مور او د پلار سره به مې د ښځې هر وخت جګړې وي. که ما به پلار ته ټیلیفون وکړه د ښځې بیا راته بد وي، که مور ته به مې ټیلیفون وکړه د ښځې بیا راته بد وي. نو بس ما وی څه شوه؟ وی هغه ده، ما ټیلیفون ورکړه مې ته هر وخت زما مور پلار سره جګړې کې او بس ته به ما دقسې په دریو طلاقو طلاق دی. د خدای سپېره راشه د مور او پلار او د دې ښځې په منځ کې دې جوړه وکړه. او دی په ټیلیفون هم وایي چې غلطي مې د مور او د پلار و د ښځې مې نه وه. دی ومنله چې زما د مور او د پلار غلطي وه، زما د ښځې نه وه. وی زما بلې رواندار سره به یم جګړې کولې، خو مې ترور بیله کړه. نو مې چې دونه راته پته ده چې غلطي دا د مور او د پلار ده او د ښځې نه ده، نو خدای دې بېخ وباسه، ما له خیریه مې ورته وکړه. مې زما په دې خبرو مه خفه کېږه، خو ډېر دې خفه کړم. ته خو به ځان له بله ښځه وکړې، غریبه به څه کوي؟ د بچو مور څوک څه کوي؟ بچي دې غرق کړل، که تا بله ښځه وکړه او ماشومان تا سره، نو میره مور په بچو څه کوي؟ او که بچي هغې سره یوې ښځې بل میړه وکړه، نو پلندر په وړو څه کوي؟ بچی دې تباه کړل، غرق دې که په جذباتو کې رالی. اوس به څه کېږي؟ مې ځه خدای دې بېخ وباس. اوس به څه کېږي؟ یعنې په ډېرو معمولي خبرو لګې شي او 3 طلاقه. دا ولې دې ښځو سره دا سړي ظلمونه کوي؟ ما وی ته خپله خور نه لرې؟ که ستا خور له څوک طلاق ورکړي ته خفه کېږې که نه؟ ستا لور له څوک طلاق ورکړي ته خفه کېږې که نه؟ نو کمبخته دا هم د چا لور خور ده که نه؟ دا جنکۍ په ډېر نیازبینتوب لویږي. ګورئ هلک لا بیا هم څوک دونه پروا نه ساتي، او په جنۍ د مور او پلار د ماشوموالي نه رحمې په غېږ یې ګرځئ، لوبئ یې، تاله یې لویه کړئ. دا دونه خواري کمبخته تاله وکړه او دا جنۍ لویه کړه او درته یې واده کړه او سامانونه یې وله وکړل، او په مینه محبت چې دا نکاح کوي که نه، دا نکاح تړمه. نو زه په دې نکاح کې د جنۍ پلار ته ډېرې دعاګانې کوم، د هلک پلار تم کوم، خو د جنۍ پلار ته ډېرې دعاګانې کوم. ولې؟ لور له کول دا ډېر ګران کار دی. لور چې د کور وځي، دا هغه چا ته پته لګي چې چا لور واده کړي، چې دا څونه ګران کار دی. دا د سیل نه جدا شوه، پته نشته چې هغې ماحول کې به دا څنګه ژوند تېری. خر به ورسره ښي که بد به خواښې به ورسره ښي، او که بد به اندرور به ورسره ښي، او که بد به. نو په معمولي خبرو بچي به وي طلاق به ورکړي. ګناه ښه بعضې وخت کې د ښځې ظلم کوي د خاوند سره، د یو طرف نه نه، بعضې وخت کې ښځه ظلم کوي. یقین که په خدای او که پرون ماته یو مسله داسې پیښه راله، یو سړي راته وایي چې ښځه رانه ناسته په کور کې میاشتې وشي. وی خلک راته وایي چې بله وکړم چې ماشومان بچي مې دي. نو مې ولې؟ وی ولې م نه که نه لاړ شم جرګې مې پې وکړې، مینت مې ورته وکړه، نه راځي خواښې وی نه به دې رسه، جرګې مې وکړې، خلک مې بوتل. وی کور والا جدا والا، کور مې ولا په کرۍ ونیوه بل دی. بیا ورپسې لاړم چې دا مې ولا په کرۍ کور ونیوه، او څه چل مې څه کړی دی. اخر ما ته ووایه که مې وهلي، کنځلې مې، ټکولې مې، څه چل مې کړی دی. وی به چل مل نشته، خو نشي تېرسه. دا ظلم شو. ګوره مسلمان ولې دا ظلم کوي؟ دا ولې زیاتې کوي؟ یو هلک دې نه دی خوښ، دا مخکې نه ووایه مور او پلار ته چې دا هلک مې نه دی خوښ، ما مه ورکوې. دا زوم دې نه دی خوښ، دا مخکې لور مه ورکوه. نو لور هم غر کوې، د خدای نیک بخت دی، او هلک هم غر کوې. ابه بل وادو کې لور به د ټول عمر په کور ناست دی. نو یاد وساتئ، دا ذهن کې واچوئ، د 2 پیسو خاوند، د 2 پیسو خاوند دا د لکونو د مور او پلار نه غوره دی چې ښه خاوند دی. سبا چې دا پلار مړ شي او دا مور یې مړه شي، دا جنۍ غرقه شوه. چې هوښیار پلاري نو لوڼو له څه ورکړي، جایداد وله ورکړي، کور وله ورکړي. انسان دی، بعض انسان دی د هغې ونه شي واده، چې هوښیار پلاري هغه لوڼه هغه پلار ته تر مرګه پورې دعاګانې کوي. دا ما ته پته تر مرګه پورې د هوښیار پلاري، دا ښه پلاري. او چې پلار جایداد هم تضامن وله ورکړي،
جیدادم انګیندو له ورکي او لونه دقسې په کور باندې پاتې کي نو دا خورې ریشې تباه برباد شي. دا اختلافات خو د هر چا په کور کې راځي، د ښځې د خاوند. نو که د خاوند نه تیزه خبره وځي نو ښځې له پکار دي چې دا غلی شي، دا سر ټیټ کړي. لږ ساعت په جذباتو کې دی، 100 منټه پس ګنټه پس به ټیک شي، بیا ورسره خبرې کوه. او د ښځې نه که سستغه خبره په کور کې وته نو خاوند له نه دي پکار چې فوراً بس طلاق او ټوپک او کوتک پسې ګوتې کړي او غرض غروز شروع کړي. لږه ګزاره ورسره کوه، لږه معمولي ګزاره وکړه. ښځه ده انسان دی چې څنګه تاله غوسه درځي هغې له هم غوسه راځي. لږ ساعت بس بیا جذبات ښه شي، هغه ښځه به دله چایم پخوي، ډوډۍ به هم دله پخوي. نو د ښځې خاوند په منځ کې ښکلی ژوند، د مینې ژوند، د محبت ژوند، دا دنیا ده، دا اخرت نه دی، دا جنت نه دی. ټولې خوشحالۍ په جنت کې نصیب کېږي، دا دنیا ده. دنیا کې به خامخا څه تکلیف او څه پریشانۍ به خامخا راځي. د دې وجې نه خو موږ بشیر جان ته وایو چې بشیر جانه ګورې د ښځې نوم وانلې، دی غوسناک هم دی که که ښځې وکړه په 5مه ورځ بیا وله 3 کاڼې په پلو پورې تړلې ورته به چې زه خپل کار کوم، او چې لا سوک یې وله ورکه، او که لا ښځې له سوک ورکوه پلار یې ووو، د خو پته نه لګي، دا خو د اړون غرګې دی. یو وی په بلې کې نه دی. امینه د مونږ په مدرسه کې بره زه ناست وم د محتمم صاحب سره، روح الله مولوي صاحب الله دې وبخي. یو طالب راغی، هله وی راشه هغه حافظ صاحب طالب و مړ شو، ډېره را منډم کړی. یو ډاکټر صاحب و انورګل نوم یې دا دی، د سرکي سره اوسېده، هغه وخت سره ناست مونږ ورمنډه کړه چې ورمنډم کړی. اوس طالب په ځمکه پروت دی په فرش او په خوله کې زګونه روان دي او په سترګو ړوند دی هغه حافظ، هغه سره د دې کټ د بازو په شان کوتک دی ولاړ دی او داسې داسې کېږي، داسې د ټالۍ وایي. ما ورته ویل حافظ صاحب څه چل دی او که سړی دی وو؟ وی ما وی که پښو ده، پیشو، ما وی که پښو ده. نو کوتک یې اوچت کړ نو پیشو په ځای سړی وو، په دې سر یې واله بیا خدای جوړ کړ. خو هغه هم غریب بیا نیم لیونی و هغه طالب، ځکه چې په سر یې ښه مضبوط غوزار خوړلی. قندار حافظ صاحب د خدای پاک وبخي. عمریات څه شو؟ عمریات سره روانه راغلې وه، نو یو عمریات تا په تماچه به دې ولمه، وی په تا به ډز کوم، په تماچه به دې ولم. نو ما حافظ صاحب ته عمریات ولي چې ته په ښځه ډز ونه کړې، ته به د عمریات ته منځ کې به دې ښځه غوبل کړي. خبره مې دې پورې کوله چې حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها حضرت ابو سلمه یو بل سره مینه و، ډېره زیاته مینه. یو ځل ورته دا ام سلمه وی وی راځه کینو یو مصلحت کوو، یو بل سره یو خبره جوړو. وی که زه مخکې مړه شم نو ته به زما نه پس بله ښځه نه کې، او که ته مخکې مړ شوې نو زه به ستا نه پس بل خاوند نه کوم، چې په دنیا کې موته دویو په جنت کې موته یو، بس چې تا سره بله دنیا ښځه نه. نو حضرت ابو سلمه رضی الله عنه ورته وی ام سلمې وی زما د سره وعده ده که ته مخکې مړه شوې زه به ستا نه پس بله ښځه نه کوم، زه ګزاره کولی شم بغیر د ښځې، خو که زه مخکې مړ شم نو تا ته اجازت دی که بل خاوند کې، ځکه ښځه بغیر د خاوند نه ګزاره نشي کولی. دونه مینه وه. نو چې کله مدینې منورې ته روان شو، د دې ام سلمې رونه رالل او د ابو سلمه ته وی دا خور خو مونږ په تا خرڅه کړې نه، چې کله په یو وطن ګرځې او کله په بل وطن ګرځې، مخکې د حبشې تله بوته اوس مدینې ته بوځې، دا به ته نه بوځې، زه خپل کار کوه. نو دغه ابو سلمه غریب خو هجرت وکړه او دا ښځه پاتې شو، دې سره په غېږ کې ماشوم بچی و، د هغه سلامه نوم و، سلمه نه سلامه. نو د دې خاوند قوم والی رالل او بچی یې ته بوته وی تاسو زمونږ د سړي نه ښځه پاتې کړه، نو بچی زمونږ کېږي. د جاهلیت زمانه کې به همدغسې یو چې ماشوم به د پلار د قوم و، بچی ته د ابو سلمه قوم د خاوند قوم بوت. د دې غریبې نه د مینې خاوند هم لاړ او بچی هم ته لاړ، ټوله ورځ به یې ژړل او د مکې دې غرونو ته به وخته، اوښکې نه قلارېدې او په دې لارو کوڅو کې به غریبه ګرځېده. یا خدای د مینې خاوند هم رانه لاړ او بچی هم رانه لاړ.
نو یو بعضې خلکو پې رحم راغی، نورونو پسې رالل، ورته وی تاسو د خور سره ښه کوئ که بد ورسره کوئ؟ چې د هغې خاوند خوښ دی ورسره مدینې ته دی او حبشې ته تاسو پې څه کوئ؟ هغې یې رضا کړل، وی ښځه لاړه دې شي. نو بیا د خاوند قوم له لاړه له ماشومې ته یې وله راواغېشت، دې له یې ورکړل. نو دا مدینې منورې ته خاوند پسې لاړه، هلته بیا ښکلې ژوند و ښایسته مزېدار. اتفاق دا و چې خاوند غریبې وفات شو ابو سلمه. نو چې داسې د مینې خاوند د انسان نه لاړ شي د محبت د هغې به څه حال. نو دې ام سلمې رضی الله تعالی عنها دا فرمای، حدیث دی د دې قول دی، یعنی موقوف حدیث، وی ما ځان تیار که تورې جامې به ښځو اچولې، جړا ته مې ځان تیار که، او د مدینې شریفې یو څو ښځې نورې م رالې، هغې م را سره ملګرتیا وکړه. پخوا به زمونږ د ښځو په دې مړو کې ویر کاو، ساندرې به یې والې، ویر به یې ورته وي او ساندرې، دې مړي پسې به یې جړل او چغې به یې والې. دا په شریعت کې ګورې ډېره لویه ګناه ده. وی بس مونږ ځان تیار کو، وی مې زه به نن داسې ویر کوم او داسې جړا به کومه چې تر قیامته پورې به خلک د هغې قصې یو بل ته کوي، ځکه چې زما نه د ډېرې مینې خاوند لا. وی دې کې حضور پاک مبارک را دننه شو، چې راغې نو وی ما ته یې واورول، هغه پښتانه وی لورې تا ته یې ویم او ینګورې ته یې واوره، ما ته یې واورول او هغې ښځو ته یې وویه نورو ته، وی تاسو هغه کور ته چې دوه ځله ته خدای شیطان ایستی دی بیا شیطان را دننه کوئ. دوه ځله دا چې یو ځل یې هجرت وکړو حبشې ته او یو ځل مدینې ته، نو تاسو بیا شیطان دننه کوئ او جاړئ. ولې جاړئ؟ ویر خو ګناه ده. د مارونو دا مسله مو واورئ چې مړو پسې جړل او ویر کول دا ډېر سخت جرم دی او دا سخته ګناه ده. ګورئ یو حدیث شریف کې راځي ان المیت لیعذب ببکاء اهله علیه، چې مړي ته د جمدو په ویر او په چغو سزا ملاویږي. نو که ته سوال وکړې چې جاړې دی او سزا هغه ته ملاویږي، دا ولې؟ نو هغه ته پته وه چې د ما په وطن کې د دې جړا رواج دی، هغه ته پته وه چې د ما په دې وطن کې د دې ویر رواج دی، نو هغه دا نهی عن المنکر ولې نه کوله؟ ویلې به یې کور ته که نه. د دې دا معنا چې هغه راضي و په دې چې ما پسې خلک وجاړي. که هغه راضي نو هغه به وصیت کړی، ویلې به چې ما پسې ګورې مه جاړئ. نو علما لیکي که چا امام بخاري په باب یې ښه دی، که چا وصیت وکړه چې ګورې که زه مړ شم په ما پسې به ویر نه کوې، ساندرې به نه وهئ او جاړی به نه، نو بیا هغه ته سزا نه میلاویږي. خو که چا وصیت کړي، په جاهلیت کې به بعضې خلکو دا وصیت کو، وی ما پسې به ګورې جاړی، په پیسو به یې ښځې راوستې، هغې له به یې باقاعده پیسې ورکولې. او یوازې پیسې نه، دا بعضې ښځو به بعضو سره مدد کو چې ما ستا مړي ته جړلي دي، ته به زما مړي ته اوس جاړې ساندرې به وایې. دا په جاهلیت کې باقاعده رواج و. یو بیبي حضور پاک سره بیعت کو، نو رسول لاس بیعت به حضور پاک چا سره نه کو، د خولې بیعت به یې کو. عایشه بیبي فرمایي چېرته رسول الله مبارک پردی ښځې له لاس نه دی ورکړی. نو چې هغې کله بیعت کو، نو هغه څه وایي حضور پاک ته؟ وی د الله رسوله زما مړي پسې یو ښځه ده او جړی کړی دی، ویر یې کړی دی، نو زه ورځم چې هغې له بدل خلاص کم. ولې د ایمان نه پس خو بیا د ویر بدل نشم ورکولی، د هغې اجرت او دیاړې او مزدوري نشم ورکولی، ګناه ده. نو چې دا مسله خلاصه کمه، ولې ما نه به سبا هغه مطالبه کوي چې ستا مړي پسې ما جړلي وو، اوس به زما مړي پسې جاړې او یا د هغې پیسې راکړه. نو زه بیا نه پیسې ورکولی شم د اسلام نه پس، او نه د هغه مړي پسې جړېدی شم. دا باقاعده په جاهلیت کې رواج و. اوس هم ګورې یو خبر راته کوم، زمونږ دا بعضې بوډیګانې ښځې اوس هم دا وایي، وایي ګورې که مړه شم چې مرګ مې خوار نه کوې، ګورې چې مرګ مې خوار نه کوې، ګورې که مړه شومه. او ګورې هسې نه چې د دنیا نه مې سپېره ولېږې، یقین وکړې ګورې تا ته دا حقیقت ویم. دا بعضې ښځې لالا داسې ده که نه، او بعضې ښځې دا وصیت کوي، دا بوډیګانې وی د پلانکۍ لاړمه، وی څنګه چلو، داسې خواره پرته وه چا پکې اړو چغه نه واله. دا د حقیقت وی. دا ښځې وی یو بل ته یاره پلانکۍ مړه وه یا پلانکۍ مړو، وی داسې خوار پروت و، ولې؟ نو چاړو چغه نه واله. ټول خلک هلته لګي خپلې خبرې کولې، چاړو چغه نه واله.
هلکه دا د دې ښځې واده دی څه چې چغې پې وهی که د دې سړي واده دی چې چغې پې وهی نو دا اوس هم په بعضې وطنونو کې رواج دی دا خدای مرګ خو په ټولو راځي په موږ هم راځي په تاسو به هم راځي خدای دې موږ ټولو له دراز عمرونه راکړي او د برکت ژوند دې خدای راکړي خو لیکن دا وصیت وکړئ خپلو ته چې انسان دې که زه مړ شم نو ما جړا ته ضرورت نشته ما پسې مه جاړئ د هغې په دې تلاوت وکړئ ما ته ثواب وبخئ د هغې په ځای څه کلمات ووایئ د نیکۍ او ما ته وبخئ چې ما ته فایده میلو شي نو حضرت دا مړو پسې جړه په یو موقع کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تلو د حضور پاک یو د حضرت زینب لور و یو ماشومه وه که زوی هغه وفات شوی نو حضور پاک ځان ته راوچت کړ نو د سترګو نه یې اوښکې وبهېدې زوی چې وفات شوی حضرت ابراهیم نو د هغه د سترګو نه د حضور پاک اوښکې وبهېدې نو صحابو ته و انت یا رسول الله د خدای رسوله تم جاړې تا خو د جړا نه منع کړې ده نو رسول الله او فرمایل وینا ما د جبې د جړا نه منع کړې ده دا د سترګو اوښکې دا خیر دی دا غیر اختیاري د انسان نه بیږي پړه کې رحم راشي د سترګو نه اوښکې وبهېږي نو که پړه کې رحم راغی او په سترګو نه اوښکې وبهېدې دا خیر دی لیکن حضور پاک څه فرمایي وی چې چا ګریوانونه وشلول او چا مخونه ووال وی دا زما د ډلې نه دی نو مړی پسې مخونه سینې وهل او په مړی پسې ګریوانونه شلول دا په شریعت کې بالکل منع دی دا ګناه ده نو حضور پاک مبارک چې رادن نشو نو دا وی مونږ جړا ته ځان تیار کړو چې داسې به جاړم د خپل خاوند پسې چې د هغې به تر قیامته پورې خلک قصې کوي نو حضور پاک هغه دوو ښځو ته وفرمایل چې د کم کور نه خدای شیطان ایستلی بیا شیطان را دن نه کوی بس مونږ غلي شو جړا مو نه کړه ویره مو نه کړه وی ما ته وی ام سلمې یو دعا درته ښیم دا وایه اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها خدایا ما له دا مصیبت په اجر راکې چې سړی صبر وکړي په مصیبت نو الله ولا اجر ورکوي او خدای د دې نه بهتر راکړي یو مصیبت دې دا راله په خوشحالو بدل کړي مطلب دا چې د دې خاوند نه غوره خاوند خدای مال راکړي یاره وی د پیغمبر مبارک دعا و شروع مې پې وکړه خو ما وی چې د ابو سلمه نه به غوره خاوند لا کمي چې دا سوال کوم چې د ده نه غوره خاوند راکړي د ده نه بهتر خاوند به لا څوک نو یا الله مې دعا قبوله کړه ما له د ابو سلمه نه بهتر خاوند خدای راکړه څوک محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د حضور پاک په نکاح کې راغله او ډېره زیاته هوښیاره ښځه ما خو تاسو ته بله جمعه ویلو چې بیبیانې دوه ډلې وې نو د یوې ډلې مشره پکې دا حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها وه او کله چې به بیبیانو د حضور پاک سره خبرې کولې نو دې ته به یې بېته د حضور پاک سره خبره وکړه دا ډېره فصیحه ښځه وه لکه د عایشې صدیقې او داسې عجیبه ښځه وه چې ګورې امت ته دې ډېر احادیث ته رسول الله مبارک رسولی دي د ډېرو غټو غټو صحابو تابعینو استاذه وه یو ځل وله یو وینځې سر ګمنځه حضور پاک خطبه ته کېناست و یا ایها الناس اے خلقه اے انسانانو وینځې ته یې وی اله به دا سر مې پرېږده هغه د تقریر شروع شو خطبه شروع شوه چې د پیغمبر علیه السلام حدیث وورم خبرې وورم او وینځه ورته وی دا خو لا تقریر نه دی شروع دا خو رسول الله مبارک لا تمهید کې خطبه شروع کړه زر پاسې د په خپل سر له غوټه ورکړه لوپټه په سر کړه وی ولې چې هغه یا ایها الناس اے انسانانو مونږ انسانان نه یو مونږ انسانان یو کنه مونږ ته आवाज وکړه نو زر ورله او دروازې سره خوا کې کېناسته چې د حضور پاک تقریر او بیان وره یو حدیث د پیغمبر علیه السلام به د دین نه پاتې کېده خدای ولړي رخل حافظه ورکړي بل بیبي د حضور پاک مبارک حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لور وه هغې سره پیغمبر علیه السلام نکاح کړی و د هغې خاوند چې کله وفات شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمای وی ما حضرت ابوبکر ته وی پخوا په شریعت کې دا نو په خپله به پلار بل ته وی دا لور دله په نکاح درکوم
دا رواج دا اوس زمونږ په وطن کې دا بده خبره ده. او دلته کې مې یو مسله درته ووایم، که په خپله د چاته ووایي چې زما لور ده او دې تا له په نکاح در کوم یا ستا زوی له، نو دا تا ورسره خو کړل، دا د خوښ خو ځکه د خپله لور ور پیش کړه. لیکن زما رونو خلک د اسلام نه ناخبر ټول عمر د لور دپاره پیغور جوړ شي. دا لوی مصیبت دی. بعضې ډېر نیکان خلک دي ما ته معلوم دي چې هغې خپلې لوڼه دقسې خلکو له ورکړي دي، خیراتي ورکړي دي، لله فی الله قسم دی که یو روپۍ هم ترې غوښتې چې کله پیغله شوې ده ورته یې ویې راشه په خپله ورپسې تللی دی، وایي زما هغه لور پیغله ده او راشه زما هغه لور بوځه او که زه یې دله راولم. داسې یقین په خدای وکړه شته چې که زه یې دله راولم او که ته ورپسې راځې، یعنی بالکل خیراتي او مفت بغیر د اشري مهر یې ولی ښودی. زما رونو هغه جینۍ ته تر مرګه پورې هغه پیغور و پیغور. خاوند به ورته څه وی، وی پلار نه شوې ساتلی، نوړی ډوړی د کله نه وه که نه، نو مال یې راکړه. او کله به یې ورته نور ګنده پیغورونه کول چې ته داسې وې که نه، نو پلار په ما را پایه کړې، حالانکې ډېره نیکه ښځه ما ته معلومه ده. نو په شریعت کې دا منع نه دي که په خپله ووایي چې دا لور دله در کوم، نو دا په شریعت کې جایز دی. ښه ده لور لم دی خدای خاوند ورکړي د بل به هم کار وشي، لیکن زموږ خلک بیا پیغور کوي یو بل ته، او دا پیغور سخته ګناه ده. نو حضرت عمر لاړ ابوبکر صدیق ملګری رضی الله عنه، وی زما لور د حفصه او کونډه ده، تا ته معلومه ده، نو که دې خوښې کې در په نکاح کم هغه وتاړو غږ ونه کړه. بیا حضرت عثمان رضی الله عنه له ورغې، وی زما لور حفصه کونډه ده، که دې خوښې کې درته په نکاح کم. عثمان رضی الله عنه ته ویل دې وخت کې زما نکاح ته ضرورت نشته. حضرت عمر وی د عثمان نه دومره نوم خپه لکه د ابوبکر صدیق نه چې خپه شو، ځکه چې عثمان خو راته ووایي چې زما ضرورت نکاح ته نشته، دې وخت کې واده نه کوم. ابوبکر نه ها وکړل نه وکړل. وی څو ورځې پس حضور پاک په خپله وغوښته چې دا حفصه ما ته راکړه. دا په عربو کې رواج و. وی ډېر زیات خوشحاله شو، اړه مې نه خطه په حضور پاک باندې. نو ما حضرت حفصه هغه ته په نکاح کړه. وی بیا راله ابوبکر په مخه راغی، وی ما ته وی عمر ته به ما نه ګیله منې، خپه به ځکه چې ما راته نه ها وکړل او نه. وی ما وی چې او وی راته وی چې حضور پاک ما سره مشوره کړې وه د حبسې، نو ما تا ته ځکه غږ ونه کړ. که ما درته وی چې حضور پاک ورته شوق کېږي او زړې کېږي نکاح ته او سبی نه وی کړې، نو بیا به ته خپه وې. نو ما د پیغمبر علیه السلام راز نه فاش کاو، خو که پیغمبر علیه السلام نه وی کړې نو لقبلتها ما به قبوله کړې. په بیبیانو کې دا حضرت حفصم د ډېرو صحابه او د صحابیاتو او د تابعینو استاذه وه. احادیث په خلکو ته د حضور پاک او په ټولو صحابو کې دا لږه تیزه وه تیزه. او داسې وه عایشه صدیقه یو ځل فرمایي یو خبره وه، نو ما او حبسې یو بل سره مشوره وکړه چې نبي علیه السلام ته به دا خبره کوو. خبره څه وه؟ نفلي روجې نیولې وې، دې کې خوراک راغی نو هغه روجې ماته کړه، دواړو ماتې کړې. نفلي روجه وه، اکثر به خوراک نو چې به میلاو شو نو غریبانانو ته بیا به ورته شوق کېده. نو نفلي روجه وې ما او حبسې دواړو نیولې وه، نو هغه نو رانه ماته شوه، ماته هم کړه. وی دې کې حضور پاک راغی، مونږ وی چې مونږ به ته اوس تپوس کوو چې مونږ خو نفلي روجه نیولې وه او مونږ ماته کړه. نو خبره خو به ما کوله. نو یې حبسه رانه مخکې شوه، هغه د حضور پاک نه مخکې شوه. وکانت ابنة لابیها، وی د پلار لور وه، ډېره زړوره وه. وی څنګه چې پلار زړور نو دام زړوره وه. نو حضور پاک الله رسول زما د عایشې روجه وه او مونږ خوراک راغی لم وتو شو، هغه هم وخوړه. نو نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایل اقضیا یوما آخر مکانه، د دې په ځای خیر دی بیا بله روجه ونیسئ. نفلي روجه څوک ماته کي، نو زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا مذهب دی چې د هغې په ځای به بیا بله روجه نیسي. او کله به داسې وه حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها کور کې بیبیانو سره دغه تیزه وه. یو ځل حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها ته لاس داسې کړی، هغه لږه په قد کې د دې نورو لږه کمه وه. مطلب دا چې ته خو لنډی
قد دې راکوټې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره واورېده، وی حبسې وی دا خبره مه کوه، وی داسې خبره دې وکړه که دا د دریاب اوبو کې ستا دا خبره ګډه شي ټول دریاب به تریخ کې ګورې، داسې به نه وی. یعنی بل ته دا خبرې نه کوي. یو ځل ورته حبسې رضی الله تعالی عنها د حضرت صفیه ته وی ته د یهودي لورې. حضرت صفیه دا د پیغمبر مبارک بله بیبي وه. دا چې کله خیبر فتح شو نو رسول الله مبارک بیا هغې کې بعد خیبر فتح شو نو دا د یو قلعه نه په قیدیانو کې راغله. نو رسول الله مبارک د دحیه کلبي رضی الله عنه راغی، ډېر ښکلی و، دومره ښکلی و چې جبریل علیه السلام به د هغه په شکل راته، دومره ښایسته و. او چې په لاره ته نو په مخ به یې څادر راښکته کړی و، په دې وجه چې زما باندې څوک عاشقان نه شي، دومره ښکلی مخ و. نو وی ما له یو وینځه پکې راکړه. نو پیغمبر علیه السلام یې ورشه ځان له پکې یو وینځه خوښه کړه. نو دا حضرت صفیه خوښه کړه. نو صحابه راغلل حضور پاک له، وی د الله رسول صفیه دی دحیه کلبي له ورکړه او ډېره زیاته خفه ده. هغه وایي چې زه خو د یهودیانو د سردار لور یم، دا د حیی ابن اخطب لور وه، د یهودیانو سردار، او په بل سردار واده و کنانه ابن الربیع یا کنانه. نو د یو سردار لور یم په بل سردار واده یم، پلار مې په دې جنګ کې مړ شو، رور مې په دې جنګ کې مړ شو، خاوند مې مړ شو. نو زه تاسو له پکار و چې ستاسو پیغمبر د ځان له ساتلی وی، نو زه یو عام انسان له ورکړم. څونه ښکلی و، لیکن هغه سره خپه وه چې ما د ستاسو پیغمبر ځان ته کي. نو د هغې د خفګان د وجې رسول الله مبارک بیا دا قبوله کړه. حضرت صفیه د دې په دې مخ باندې دې ځای کې یو داغ و سور. نو دا چاته تپوس وکړو، وی دا داغ پیدایشي دی؟ وی نه، وی دا چې خیبر کله حضور پاک فتح کو نو د دې نه مخکې ما یو خوب ولید چې د مدینې نه یو سپومۍ راوچته شوه او د اسمان د منځ ته ورسېده او زما د غېږه کې را پرېوته. نو وی ما دا خوب خپل خاوند ته ووې، خاوند مې د دې نجومو ماهر و، هغه ته مې وویل چې دغسې خوب مې ولید چې سپومۍ د مدینې نه راوچته شوه، د اسمان نیمې ته ورسېده او زما غېږ کې را پرېوته. وی هغه غصه شو، مخ یې سور شو او ما له په دې مخ یو مضبوطه څپېړه راکړه، دا د هغې داغ دی. او ما ته یې وی چې ته جوړ د مدینې د سردار خوبونه یې نه. او مقتصې وشوه چې خدای پاک د رسول الله مبارک نکاح راوست. نو حضرت او دا هم ګورې د دې نه هم ډېر احادیث امت ته رسېدلي دي. نو یو ځل ورته حضرت حبسې وی ته خو د یهودي لورې. نو دی جاړل. نو چې رسول الله مبارک کور ته راغی نو صفیې ته یې ولې جاړې؟ وی ما ته حبسې وی چې ته خو د یهودي لورې. تا ورته څه وی؟ ما ورته اسم نه دی ویلی. رسول الله مبارک ورته فرمایل تا به ورته ویلي چې زما پلار پیغمبر دی چې موسی علیه السلام نیکه کنه، او زما تره هارون علیه السلام دی هم پیغمبر دی د نیکه رور. نو حبسې ستا په نیکونو کې څوک پیغمبر تیر شوی دی او په ترونو د نیکه پرونو کې څوک پیغمبر تیر شوی دی، ته ولې په ما فخر کې او ما ته دا نسبت کې؟ لیکن رسول الله مبارک خو عجیبه خو که بیبیانو به خپل منځ کې سره څه اختلاف راغی، جګړه کور کې د بنو منځ کې راځي، نو زر به هغه بلې له دلجویي وکړه چې دا خفه نه شي. چاته بله بیبي د بلې دپاره وهلې ټکولې رټلې نه ده. و خدای مې د قسمې بل شان ژوند و د حضور پاک د خپلو بیبیانو سره. د شپې به نمبر یوې بیبي سره او مازدیګر به په ټولو بیبیانو یو شان چکر لګاو چې د کومې بیبي ضرورتي نو چې هغه ورته پوره کړه. بله بیبي د حضور پاک حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها وه. دا د چا لور وه؟ دا د ابو سفیان لور وه. ابو سفیان یو وخت کې د مکې د کافرانو سردار وګورئ. په احد کې د کافرو سرداری ده کړې ده، په خندق کې د کافرو سرداری ده کړې ده، د فتح د مکې پر ورځ دی مسلمان شوی دی او دا لوري مسلمانه وه. نو دی حبشې ته هجرت کړی د خپل خاوند سره. نو په حبشه کې خاوند وفات شو، مسلمانو.
نو نجاشی د ام حبیبی نکاح د حضور پاک سره برابر کړله او نجاشی د خپل طرف نه 1500 درهم مهرم ولا مقرر کړي. ګوره پلارې د کافرانو سردار دی او لورې ام المؤمنین ده. نو یو ځل دا پلار راغلی مدینه منورې ته د حضور پاک سره څه د مذاکراتو دپاره. نو چا نه تپوس وکړي زما د لور د ام حبیبې کور کم دی؟ وایي دقه کور دی. نو دی ورننوت. نو دا لور وله راپاڅېده ام حبیبه او دا هغې چې به د پلار کم تعظیم کو حق یې وله ښکلې کړ. نو یو بستره پرته وه په کور کې. نو ام حبیبې ورته وی دا پلار یې په هغه بستره کېناستېده. نو ام حبیبې ورته بابا لږ صبر وکړه. نو هغه بستره یې ته لرې کړه او عام چې کم په کور کې پوزکې موزکې وې هغه یې ورته واچه. نو دی حق حیران شو. ورته یې وی بچې دا د ما سره او زما د ادب وکړه احترام دی وکړه که زما د بېعزتي وکړه. تاسو ستاسو پیغمبر د مور او پلار دا ادب ښیي چې خلکو کره میلمه راشي او پلار راشي نو ښه بستره ورته اچوي. نو ما نه دی هغه ښه شی لرې که عام پوزکې دې راته واچه. او ورته وی بابا ډېر مې خوښې ډېره موده پس مې ولیدې اوښکې مې د سترګو نه د خوشحالۍ نه لاړې او موږ ته خپل پیغمبر د مور او پلار ادب او احترام ډېر ښه ښوولی. نو وی دا ادب دی؟ وی نه که نه. وی دغه بستره د رسول الله مبارک د ناستې بستره ده او ته خو کافر مسلمان نه. نو دا نشم برداشت کولی چې د حضور پاک په بستره باندې ته کښېنې. او بیبیانو کې څومره بینه وه. یو ځل ورته حضرت ام حبیبې وی زما خور ده وی هغې سره نکاح وکړه په خپله ورته وی. نو رسول الله مبارک ورته فرمایي وی ته دا خوښې بن خو د چا نه خوښه. نو وی او دا خوښوم زه یوه خو نه یمه چې یوه نو دویمه نه خوښه او چې کله دوه شي که نه نو بیا وایي چې درېیمه مو کې بیا غړومبی ورته وایي چې بله مو که. ولې په دې دویمه رې زه خفه کړی یم چې درېیمه وکړم چې دا دویمه خفه شي. نوره ساده دومره ده چې هغه درېیمه راشي خو تاسو په دواړو د پاسه راوخته کړه. بیا وله په زوره کې ښځې خو سادهګانې دي. د پښتنو متل دی به راته نه وایم تاسو ته معلوم دي. نو حضور پاک ورته فرمایل چې ته په دې خوشحاله وي. یو داسې یوازې خو نه یم. وی زه اورم داسې چې ته د ام سلمې لور کې دره د هغې نوم رسول الله مبارک او فرمایل چې نه دا اسې چا ویلي دي ام سلمې لور خو زما پرکټۍ ده او پلار یې زما رضاعي ورورو ماله ناروا ده او ستا خور ماله ناروا ده. قرآن شریف کې الله فرمایي ان تجمعوا بین الاختین حرمت لاندې راځي چې دوه خویندې په نکاح کې جمع کول دا ګناه ده. دام د دین هم حضور پاک نه ډېره حدیث اغشتي دی امت ته رسول. یو بله بیبي وه د حضور پاک حضرت زینب رضی الله تعالی. دوه زینب وی. یو زینب بنت خزیمه وه دا د حضور پاک په ژوند کې وفات شوې وه او یو زینب بنت جحش دا د رسول الله مبارک د خاندان وه. حضور پاک زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه ته په نکاح کړې وه. زید ابن حارثه خو مخکې غلام او بیا آزاد شوی. نو خاوند یې غلام او آزاد شوی. پیغمبر علیه السلام په زویوالی نیولی زوی به یې ورته وی او دی به نکاح کړه. نو د دوی ژوند ښه نو ځکه هغه غلام او آزاد شوی او دا د قریشو د پیغمبر د خاندان ښځه وه. نو روزانه به جګړې وي روزانه. نو دا زید براغی حضور پاک ته الله رسول به زمو دا غي ژوند نه تیریږي ما ته حکم وکړه چې دا ولا طلاق ورکم. نو رسول الله مبارک به فرمایل امسک علیک زوجک نه طلاق به نه ورک. خو لکې دو چې دا خبره روانه شوه نو د دې زینب مداوه پکار ده ځکه چې دا ما غلام ته په نکاح کړې ده دا خپه ده د دې دلجویي پکار ده دا به زه بیا په نکاح کوم. دا الله نظام ته ګوره. قرآن شریف کې خدای پاک آیت نازل کړ او هغې دا چې به زید نه صبرېد وی الله رسول نور زموره دې ژوند نه تېرېږي په ما ځان لوی صابئ زما سره د ښځې والی ژوند سم نه تېروئ طلاق یې ورکړه. چې طلاق یې ورکړه دا ټکې واورئ. نو دا حضرت زینب څه وایي د دې نکاح چا تړلې ده؟ د نورو بیبیانو نکاحونه خو یا رسول الله مبارک تړلې دي ځان سره یا بل چاته اختیار ورکړی دی بلکې په خپله یې تړلي. زه به ده ویم
د خدیجې هغه ماله ته مخکې ابو طالب تړلی د دې نکاح چا تړلی ده دی به په نورو بیبیانو باندې فخر کو وی ستاسو نکاح ستاسو پلارانو ستاسو ورونو د حضور پاک سره تړلی ده او وی زما نکاح د حضور پاک سره الله د عرش نه تړلی ده الله د هغه ځای نه اعلان وکړ چې زینب نکاح درته ما تړلې ده دا ستا خپله بیبي ده او د دې په نکاح باندې حضور پاک ولیمه ورکړې ده داسې ولیمه ورکړې ده چې د بلې بیبي یې دومره ولیمه نه ده ورکړې او د دې په نکاح د پردې آیتونه نازل شوي دي خیر مختصرا بله بیبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت جویریه وه دا د پیغمبر مبارک بیبیانې دي او قرآن شریف کې د دې متعلق دا اعلان الله کړی دی چې د پیغمبر بیبیانې ستاسو میندې دي او قرآن شریف کې اعلان کړی دی چې تاسو به د پیغمبر نه پس بل خاوند نه کوئ بس دا ولې ورته اعلان کړی دی چې د پیغمبر علیه السلام د وفات نه پس به بل خاوند نه کوئ ولې چې کم ښځه د چا په نکاح کې وي او خاوند یې مړ شو او دا د چا په نکاح کې پاتې شوه او خاوند یې مړ شو د دغې خاوند سره به دا په جنت کې وي نو مقصد په مقاصد پکې نور هم شته خو یو مقصد پکې ده چې دا د مسلمانانو میندې دا بیبیانې دا د رسول الله مبارک سره په جنت کې یو ځای پاتې شي که د حضور پاک نه پس بل وادو کې نو بیا خو به دا بل خاوند سره په جنت کې وي چې دی په دنیا کې هم د حضور پاک سره او په جنت کې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ټولې بیبیانې سخیانې وي او د رسول الله مبارک نه پس خپله زندگی دا په خپلو کورونو کې تیره کړه او خپل لاس باندې به ځان له مزدورۍ او کار کو او په هغې خپل ځان ساتلی دی د بیت المال نه ولا شی مقرر لیکن هغه مال چې به سنګ دوی ته میلاو شو په هغه ورځ کې به خیرات که خلکو ته بیا به دقسې ناستې وي نو دا مې د رسول الله مبارک د بیبیانو څه مختصرې غوندې حالات درته ذکر کړل او دې کې د خدای ډېر لوی حکمتونو د نیمو دین تعلق د ښځو سره دی د نیم دین نو دا ګڼې بیبیانې په دې وې چې د رسول الله مبارک نه دا دین حاصل کې امت ته ورسوي او دا ټولې بیبیانې په آخر وخت کې حضور پاک کړی ور عایشې بیبي سره نکاح چې کوله 53 کال چا سره د وفات نه 1 کال مخکې چا سره 2 کاله چا سره 3 کاله صرف دې دپاره چې دا دین دا بیبیانې زمانه واخلي او امت ته ورسوي او مغسې وکړل